د خیبر پختونخوا حکومت د سیاحت کارت پلس د پاره فندونه جاری کړ. د سیاحت نگران مشیر ریاض انور ویلي دي چې حکومت سیاحت کارت پلس پروګرام د پاره 2 ارب روپیا جاری کړی دي. سیاحت کارت پلس فند پاکلا د خزانه محکمه مراسلم جاری کړ. د سیاحت نگران مشیر ویلي دي چې غریب مریضانو د پاره د سیاحت کارت علاج نه دی بند کړی شوی. ویلي دي چې یو ډیر زر روپو پورې تنخواه غسون کې ملازم مفت علاج کولی شي. د یو ډیر زر روپو نه زیات تنخواه غسون کې تن بد خپل اخراجاتو صبرخه ادا کوي. خیبر پختونخوا حکومت د سیاحت کارت پلس د پاره فندونه جاری کړی د سیاحت نگران مشیر ریاض انور ویلی دی چې حکومت سیاحت کارت پلس پروګرام د پاره 2 ارب روپیا جاری کړي. سیاحت کارت پلس فند پاکله د خزانه محکمې مراسل جاری کړه. د سیاحت نگران مشیر ویلی دی چې غریب مریضانو د پاره د سیاحت کارت علاج نه دی بند شوی. د ویلی دی چې یو ډیر زر روپو پورې تنخواه غسون کې ملازم مفت علاج کولی شي. د یو ډیر زر روپو نه زیاته تنخواه غسون کې تن بعد خپل اخراجاتو صبرخه ادا کوي. خیبر پختونخوا حکومت د سیاحت کارت پلس د پاره فندونه جاری کړه. د سیاحت نگران مشیر ریاض انور ویلی دی چې حکومت سیاحت کارت پلس پروګرام د پر 2 ارب روپیا جاری کړی دی. سیاحت کارت پلس فند پاکله د خزانه محکمې مراسل جاری کړی دا. د سیاحت نگران مشیر ویلی چې غریب مریضانو د پاره د سیاحت کارت علاج نه دی بند کړی شوی. دا ویلی دی چې یو ډیر زر روپو پورې تنخواه غستون کې ملازم مفت علاج کولی شي. د یو ډیر زر روپو نه زیاته تنخواه غستون کې تن به د خپل اخراجاتو صبر خا ادا کړي.